بسم الله الرحمن الرحيم ګرانو کتونکو تاسو مونږ وینئ مونږ چې کوم دینو موجود یو دا تنظیم تاجران مردان چې کوم کمزې کې الیکشن کیږي مونږ په هغه کې موجود یو نن چې کوم دې د الیکشن رز دا نن چې کوم دې دوه ګروپ چې کوم دینو دا د شوی دي د دوه ګروپ چې کوم دې په خپل منځ کې مقابله ده